الفاظ شتون لري کي نه لري. نو دې کې درې ډلې علما دي. بعضې علما وایي چې قرآن کې عجمي الفاظ نشته ده. دا یوه رایه ده. دغه رایه د امام شافعي او د امام ابو جعفر ابن جرير الطبري د امام ابو عبيده او د قاضي ابو بكر باقلاني د دې رایه دا ده چې قرآن کې عجمي الفاظ نشته ده. قرآن ټول عربي ده بلسان عربي مبين. قرآن الله نازل کړی په ژبه عربي باندې مبين چې واضحه ده. قرآن کې عجمي الفاظ نشته ده. قرآن ټول عربي الفاظو باندې ده عجمي نشته ده. Let's get out of here.